Dedo rapaz. استیک ارونه خو وشو خو وس زم گیم او د گیم نه پس یو ډیر ضروری خبره Hello ji, assalamu alaikum. My name is Ijaz Ali and I upload videos on YouTube. Bahari ki zyadatar videos zama the life ke bare mein aur ya the qurban me cheezi aur ya un cheezon ke bare mein hoti hai jo mujhe affect karte hain ya learning new things or practicing new things. Us pata sudha soch koi chiz ka yo sentence ki zarurat three languages ki English, Urdu, Pukhto. Nos Pukhto chide aga zama native language the aga narma de mungawal. English او اردو باندې زما دومره پریکټس نشته اردو خو نارمل پوهیږو پیم جواب یې ورکولی شو انګلیش چې دی هغه زموږ لږ کمزور دی یوټیوب یا دا ویډیو په ذریعه باندې به زه خپل انګلیش اردو لینګویج ډیولپ کوم زما لپاره یوټیوب چینل جوړول ولې ضروري دي اولنی پوینټ دا دی ما چې یوټیوب چینل جوړو نو زما اولنی مقصد دا و چې زه په ځان کې لږ امپروومنټ راولم د کیمرې سره په خبرو کولو باندې لکه چې ما به کله هم کیمرا داسې مخامخ کړه نو زه به مکمل بلینک شوم مکمل خبرې به ما له بیا چاړه به شوم یو قسم نه دویم چې دی لږ د لینګویجز پریکټس وکړم انګلیش اردو پښتو که هر قسمه لینګویج په هغې باندې پریکټس وکړم او یا دیس سکل چې هغه زه زده کوم که په فوټبال کې که په کمپیوټرنګ کې او که په هر څه کې داسې سکل زه زده کوم او د هغې لپاره پریکټس لازم دی نو دا یو پلیټ فارم ما معلوم کړو چې په دې باندې به زه پریکټس کوم او ما ته به د خپلې غلطیانو پته لګي اف یو کریئیټ مور دین یو ویل لرن مور ما در اوسه پورې دومره ولاګز ایډیټ کول دومره ویډیوز مې جوړ کړل ما ته د خپلو غلطیانو لږه ډېره پته لګي او که تاسو ته هم زما په ویډیو کې څه غلطي ښکاري نو ما ته په کامنټ کې ویلی شي چې دا ستا غلطي ده دا یو بیسټ پلیټ فارم دی دا ځان د امپروو کولو لپاره ما ځکه د یوټیوب چینل جوړ کړی مونږ چې په کم دور کې روان یو هغه د انفارمیشن دور دی چې چا سره څومره انفارمیشن وو نو هغه به دومره کامیاب که یو خیال کړی په مخه په پبجي کې اپډیټ راځي چې څنګه په یو گیم کې په یو اپلیکیشن کې په یو ویب سایټ کې اپډیټ راځي نو دغه شان مونږ له هم پکار دی چې په ځان کې اپډیټ راوړو په هر سکلز باندې پریکټس وکړو کله چې ما به سټڈی کوله زما به بیخي سټڈی ته فوکس نه و دا موبایل چې مخې ته پروت و نوټیفیکیشن پرې رالوسې د موبایل نه وس خو که ته صحیح ریئل ټایم سټڈی کول غواړې صحیح فوکس سټڈی بیسټ زما طریقه چې کمه ده نو ما به داسې کار وکړو ما به موبایل کېښودو چې ویډیو به سټارټ کړو چې زه سټڈی کوم چې ما ته ځان لګي چې زه سټڈی کوم نو موبایل به زما بیزی و په هغې باندې په ویډیو شوټینګ باندې او ما به دلته صحیح سټڈی کوله زما لپاره دا یو ښه طریقه وه د سټڈی لپاره نو د انټرنیټ په دور کې وروره چې څومره هر څه اپډیټ کیږي نو ځان د هغې سره اپډیټ کوئ ځکه چې دنیا ډیره په تیزی روانه ده او که مونږ هغه شانتي پاتې شو نو د اس نه بری خبر ځکه چې په جاپان کې امریکا کې 5G او 6G روان دي او مونږ دلته په 2G او په 3G کې ښه نو دې په باره کې لږ سوچ وکړئ بس زما نور څه مقصد نه دی د یوټیوب د چینل جوړولو لپاره او که پته درته ولګي چې د دې نه پیسې هم ګټلې کېږي نو دا پوینټ چې دی دا ګول به اخره کوي لاسټ پکې مطلب چې لکه مین پرایورټي به ستاسو دا نه وي چې لکه زه به پیسې د دې نه ګټم وای ولاګ
is a set of videos that someone regularly posts in the internet, in which they record their thoughts or experience or talking about a subject. He has own lifestyle vlog, vlogger world form.